بعد از خبر. بسم الله الرحمن الرحیم. درنو لیدونکو او ریدونکو د سلام پوړاند کولو سره زه محمد شفیق وردګ ل خپل درانه ملما سره له خبر وروسته خبرونه کې ستاسو په چوپړ کیو. نننې خبرونه مو هم په هیواد کې لڅمو د رئیس د نامنې او ډیرښت ځانګړې کړې ده. دا چې د ولسوالیو د سقوط اصلي لامل څه کېدای شي، ولې په داس حال کې جګړې ته زور ورکړل شوی چې د سولې بهیر هم روان دی، د پخلاینې خبرې ولې ځنډېدلې دي، او داسې نور هر اړخیز بس کې را سره ګډون کړی د سی او امنیتی چارو کارپو خاغلی محمد یوسف امین زازی. زازی صاحب سړی ماشه بخیر. مننه، سلامات اوسئ وردګ صاحب. زازی صاحب، په دې وروستیو کې د وسلوالو طالبانو د پرمختګ لامل څه کېدلی شي؟ کمزوری مدیریت که د امنیتي سرتیرو کمزورتیا؟ مننه وردګ صاحب، په دغو مسئله متاسف ډېر بحثونه کړي دي. بله، ګورې ډېره مهمه خبره دا ده چې صفوف د دښمن څنګه تقویه کیږي، یعنی دښمن هغه انګیزه چې ورته پیدا کیږي او د پکلو بانډو کې ځوانان وسدریږي او د حکومت پر وړاندې جنګیږي، دا اصلي علت ده. طالب یا د مونږ د حکومت مخالفین دا دومره ځواک نه لري، ځکه ځواک نه لري چې په پرتله د حکومت چې ټوله نړۍ ورسره ولاړه ده، ناټو، امریکا، فکر ده په سلګونه میلیارده ډالر درته مصارف وشول، مصرف شو پیسې، باوجود یې هم چې شل یا پنځو زره طالبان په ابتدا کې ویلي چې دوی شته، یعنی وسلوال مخالفین هغه دي موجود دي، داسې ارزونه وه. څنګه وتوانېدل چې یو لکو پنځو زره خارجي عساکر د ټولې نړۍ او یو ځواک چې هر څه ورسره و، بالاخره هغه په ګوندو کې او حکومت چیلنج کې درته، یعنی هغه طالب چې په څپلۍ کې متاسف د کلي ولس خلک یو، دا علت یې دا ده چې زمینه د طالب ته مساعده شوه. دوی خپل عسکر، خپل ځواکونه په کلو، په بانډو کې، په اطرافو کې، په هر ځای کې، یعنې په ښارونو کې، په ټولو ځای کې دوی حضور لري. دا د دغه حکومت شل کلن ناوړه کارونه وو، دا د امریکایانو چې د تروریزم پر وړاندې جګړې په هغه باندې راغلي وو، پلمه باندې راغلي وو، اصلا د تروریزم سره جګړه دوی ونه کړله، تروریزم په ځای پاتې شو، تمویل کوونکی په ځای پاتې شو. هدف څه شی وښی؟ هدف څه نه پوهېږم، ما خو یو هدف په اول نه مې ویلي دي، زه خو یو نظامي سړی یم. ما ورته ویلي مې چې غیر د دغه نه چې امریکا او ناټو د جهان د تسخیر دپاره راوتلې ده، بل هدف څه نه ګورم. ښه، شوروي یو مهال همدغسې راوتلی وو چې ویل کېږي غوښتل یې تر ګرمو اوبو ځان ورسوي، پلان همداسې دلته په افغانستان کې ماته وخوړله. اوس تاسو وایئ چې امریکا او ناټو هم د نړۍ د نیولو لپاره راوتلې وه، څه فکر کوئ دوی هم د روس په څیر په افغانستان کې ماته وخوړه؟ نو ماته نور څه شته وایي، ماته څه وایي؟ په زرګونه میلیارده ډالره دوی مصرف شوي دي، تخنیکي د منځه لاړو، عسکر یې د منځه لاړل. یو کس راجک شو په نوم د ډاکټر صاحب اشرف غني چې ورو راجنه زه تاته نجات درکوم، ما ته 5 میلیارد ډالر راکا او دغه جنگ زه کوم، او حکومت به وکم زه د نړۍ د ژغورنې لپاره، د امریکا د ژغورنې لپاره، بالکل دا مسؤلیتونه چې جګړې واخیستلی شول. د تاسو د دې ډول څرګندونو داسې ښکاري لکه کومه ادعا چې وسلوال طالبان کوي چې موږ حکومت سره په خبرو ته نه کینو، غواړو چې امریکا ته خو ماته ورکړو، اوس د دوی لاسپوڅی حکومت ماته وو. مسؤلیتونه د پردي جنگ
دا جګړه خو دې معنی وکنه د تا د افغان نه خبرم سید اوس د وسنۍ حکومت د امریکا د ګټې لپاره جنگي نو د مسولیت ولی واخستو ولی دوی ته د عسکرو ته نجات ورکړو تخنیک ته نجات ورکړو فکر دې ده په میلیارډو ډالر یې مصرف کده لغه په 15 میلیارډ ډالر تبدیل خو کله ځزې سپتا سوې چې امریکا دلته ماته وخړل کله چې دوی ماته خړلې وې دوی خو روان شو لاړل نو بیا حکومت دلته دوی کولای شو بیرته راوګرځوي یا ځای په ځای کې پرې نګدي چې روزي افغانستان یعنی حکومت کولای شو یم کولای شو نه ګوره امریکایان ته دوی ګټې مهمې دي د دوی هواد ګټې مهمې دي امریکا ولې د لچې ما ګټه اوس چیرته ده زه په تباش کوم رک شو پیسې مې هم دي اسکر مې امریکایي او دلته دنیا مراته پراته ده مثال روس ته ایران ده نورې هوادونه دي زه ګیر شوم صحیح اوس نو زه څنګه د وړو پزه ځان ته کېږدم اولین وړو پزه حکومت ورته کېښوده ډاکټر صاحب اشرف غني جنګ یې واخیستو د ما په عسکرو په غاړه یې واچولو صحیح وعدې وکړلې چې فساد کوم بل ورکوم دا ورکوم دا ورکوم ښه دغه برعکس شو ورک نه شول د میمو مخالفینو فکر د ده تقویه شول یعنی انګیزه دوی ته پیدا شوه مورال قوي شو سربازګیري ډیره زیاته شوه دغه اصلي علت ده فساد چور چپاول قانون تطبیق کنه زه دروغ نه وایم زه دا نه چا باندې زه غلط اعدام نه کوم مستند دغه گیګو ده صحیح ها اوس مونږ دا وایو چې په دغه حالاتو کې په دغه حالاتو کې د ولس بيخي یو خواته ورول شوې ده نه طالب دی ولس غاوري نه امریکا اوري نه حکومت اوري با د ولس نن چې لار ورکه ده چې چاته اوس وژړو چاته وژړو دغه ځکه داسې معلومه کی چکه طالب تم پر دې برنامه مختولي ځکه یو لري هیڅ امکان نه لري ورداکسب هیڅ امکان نه لري منطق نه مني چې ته په پر دې خاوره کې اوسېږي دی وایسای سه اوسېږي او دی وایسای برنامه ته تجمن نه اوسې هیڅ امکان نه لري هر څوک چې وایي چې دا درست نه ده دا ماقطع نو پس دی وایسای غوښتنی د یو ورځ نه چې پاکستان ایجاد شوی دا د افغانستان د خلکو سره دښمنی ده هر څوک چې د په هر نامای سای ته لاړ دا هغه د افغانستان خلکو سره دښمنی کوي نور هر څه مقصد دی کوم مخکنی مجاهدین لاړو چې و چاله لیلن زمون دی دادی دادی هم دی واسه سره خیانت شوی دی او که اوس طالبان لاړ دی هم دی واسه سره خیانت شوی دی ای واسه خیانت کوي ځکه د ایسای برنامه د انګلیز برنامه هغه دوی ته شرط ده مو ځکه چې کچيري هیواد نیول شوی وي یا اشغال شوی وي نو بیا هغه کسان چې تاسو نمونه واخسته لکه مخکینی مجاهدین او طالبان نو څه کولای شي کومې خواته باید مخه کړی وای تر څو دغه اشغال څخه ژغورل شي زه عرض وکم متاسفانه چې د افغانستان مدیریت رهبری د نااهل خلکو په لاس کې بعد د ډاکټر صاحب نجیب دی حکومت د سقوط نه ورپریوت ماملګر پردیو تجمن شخصي ګټو تجمن تنظيمي ګټو تجمن او قومي ګټو تجمن هغه قومي ګټه هم نه نه یو ګروپونه وخت چې تا ټول صلاحيت ټول واک درې دې ښکاله د دغه خلکو په لاس کې وي نو خامخا دلته د دغه واد یو دغه لوی عذاب باندې موږ گرفتار یو دوی یو کس لاله روسيته روسان سه یو تفاهم وکړ چې هر شی وکړو یا راوستل یا هر شی وکړو خو ته خو بل ورور افغان یې کنه خو سکینه چې ورور جان ته د روسانو سره چې ته ناستې ما ته دلیل وایې قناعت راکړه ولې داسې دې وکړل صحیح مبارزه وسره وکړه نه دا کار نه کوم زما یې سایته دښمن ته ځم هلته ورځم بل دي دغه په مقابل کې امریکا ته ځي بل ایران ته ځي بل بل ملک ته ځي مشکل په دغو خلکو کې ده دغه خلکو د وطن ژوبل کړو مبارزه وکړه کنه دا اوس د ما ته ناست یو دته مبارزه کوو نه یې سایته څونه بل چیته څو مبارزه کوو اندغه زمينار ته مسعده دي د رسانې طریقې مو خپل مبارزه کوو بل کمر کیګو کپات کیګو ها مګم دوی دا کار ونه کړو دوی ډیر نور اهداف لرل د جهاد سره هم نور خلک هم سره او جهاد هم بدنامه کو یعنی د روس د پاو سره افغانان و جنگیدل عام خلکو جنگیدل
مرام عام شول اوسم عام سره وژل کیږي اوسم عسكر می عام ده طالب کم عام خلق دي حکومت ډیر خ فرصتونه لرل ډیر لوی فرصتونه لرل چې دی امریکا دې د حضور نه دی افغانستان د خلکو اته د مخالفینو په ګټه استفاده کړی وای هغه په دې معنی زه یو مثال تاسو درکو مهرباني ما د لوګر ولایت یو کس و مخور چې طالبان سره ډیر علاقه لرله ډیر زیات علاقه لرله ما ته قصه وکړه و چې طالبانو داسې یو برنامه لرله چې هلته د خلک راولي او د اطرافونه او ښارونو کې کار او مزمینه ورته مساعده کوي چې دوی حضور باید اوسي په کوڅه او بانډو او کلیو دغو ځای کې اوسي دی راوستل څوک نمبای شو څوک بل شی شو څوک بل شی شو څوک مستري شو څوک دغه شو و چې یوه ورځ ضرورت شو چې دغه عسکر د طالبانو لوګر ته وغواړي تماسونه چې اوسه نیولي وو دا عیني خبره ده چې تاسو راځئ هلته ضرورت ته و چې دغو کنځلې کولې چې طالب هم داسې وکړم د بل هم داسې کوم ولې ځکه چې دلته زمینه د کار ورته مساعده شوه دلته په کلو بانډو کې ولیدل خلک یې ولیدل ولس یې ولیدلو مکتب یې ولیدلو زه تا یې ولیدلو حکومت دغه فرصت د لاسه ورکړلو خو که چیرې وزګاری یا بیکاری د جګړې لامل ګرځي خو یوازې افغانستان نه دی په ډیری هیوادونو کې لکه پاکستان ګوري لکه پاکستان او هند کې ډیری کسان وزګار دي خو نشي کېدای یا نه کېږي نه غواړي یوه داسې ده چې ما تاسې بس شروع کړو په دغو چې د دښمن ولې تقویه شو بله زه داسې نه وایم چې بیخي دښمن به په دغه شکل د منځه تللو خو تقویه کېدو نه ځاسې سبدل تبي او بل مسله د ځینې شنن کې وای چې دغه نام نه یو ډایرکټ چې په دورسته کې په خاصه توګه د امریکا او د طالبانو ترمنځ په دوحه کې لهو کړی ورسته دغه نام نه یو زور اخیستای دی څه تړاو د دغه هوکړې سره درلودل شي په داسې حال کې چې ځینې برخې د دوه هوکړې پټې ساتل شوې دي بالکل مونږ که تاسو په یاد وي مونږ د اول نه ویلو چې د دوه ناشته او کومه هوکړه چې د امریکا او طالبانو کړي د ګونګا ده او د ناقصه ده دغه دلایل ملرل نه ناظر ور کې موجود وو نه دریمګړ ور کې موجود وو نه تضمین کوونکی ور کې موجود وو بله چې په چی شي دوی توافق وکړو څه وشول زما په فکر چې هم طالبان وغولولای شول دلته هغه د شکست ورکړو نارې تکبیر الله اکبر هلته دا د عیسی یو ګیم وو په دوی باندې چې هغه د امریکا وځي فکرته لیکن هیڅ شی د سن معلومې دوه چې امریکا څنګه وځي بله څنګه غیر مسؤلانه وځي تروریزم څه شو تمویل کوونکی د دغه جګړې څوک وو چا کومه کولو دا بحثونه پاتې شول اوس ګوره هیڅ هوان توانمندې د دغه جګړې نه لري ځکه تمویل کوونکی د دغه جګړې بهرانیان دي بله هیڅ بعض د طالب د امریکا سره ول شو چې دغه وسلې افغانانو ته ډلو ته پلت څوک ورکوي یعنی یي تضمین طالبانو وانخستو نو حکومت واخستو نه نړیوالو مونږ ته تضمین راکړو نه د سیمې وعدو راکړل پس یعنی جګړه باید ووسي د امریکا کوشش دا و چې طالبان یې ډېر لوړ کړل او هڅه یې دا وه چې دغه حکومت سه مدغم کړي او اوس هم همدغه هڅه ده دای دو ګټه ده دغه کې ډیر شان دي طالبان ومنل مثال 15000 بندیانو نه پیغام داو داو اته وتل د شان ومنل فقط اته داوا چند حکومت سره طالبان یو ځای کی خپل سر خوګای کم کی د امریکا د دغه سیمه نو تل هدف نو لکه چې اوس معلومه شو ګوره امریکا افغانستان اوس لیکنه یو بل سیمه کې دلته ځای پځی کی په نوم دی چې ترهګر په افغانستان کې امریکا ته ګواښ نشي د ترهګر یواد نه غوښتنه کوي چې ته ماته ځای راکا چا مغزی نه ترهګر څلوي خپل د غیواد جوبل کړی ده ګوره د منطق ته ګوره او خو وی د توبم د افغانانو په مده کې نه دی چې هم په پاکستان کې هم د امریکایانو اړ دی هم د طالبانو خو جګړه په افغانستان کې وایي ګوره افغانان خو ګوره داسې مشران چې مونږ تاسو ولرو مخاورز نه ګورو طالب په افغانستان کې د امریکا په ضد جنګیږي صحیح؟ بله مرمۍ مهمات لارې پاکستان ده پنجاب لاره ورته خوشې کړې همدغه طالب په وژني او طالب بیا عقل نه پوهېږي فکر ده؟ او د په پنجاب کې هم الله بیا عقل نه پوهېږي هغه نوم د جهاد پکې ږدي چې په افغانستان کې جهاد ده ته
دغه یو گیم مردار گیم امریکا پاکستان ته څه نه وایي بن لادن همالته پیدا کیږي صحیح او په افغانستان کې د تروریزم سره جګړه کیږي یو بیخي عجیبه خبره ده څوک دې اوس په افغانستان کې زه خو تروریزم هغه چاته وایم چې دغه هیواد ملي منافع ته ژمن نه ده چور کوي چپول کوي خلک وژني ځاسي صاحب دغلته ستر لامل څه کیدلی شي چې پاکستان غوندې هیواد هم په افغانستان باندې ګیم وهي ګورې لامل امریکا خو پرېږده هغه خو یو زبرځواک دی بالکل لامل یې موږ ناپوهي ده یې موږ جهالت ده ولې ورته دلیل یې درته وایم څوک وایي چې طالب جاهل ده څوک وایي چې ګلبدین حکمتیار ده شاید څوک وایي چې دا ده شاید دوی داسې ظلم وکړو داسې ظلم وکړو داسې ظلم وکړو زه بیا ولان مثال تاسو ته درکړم فرخنده چا مړه کړه ګول ډېر لوی جنایت دی داسې سلګونه جنایت دی هغه شوي دي ترسره شوي دي همدغه کابل خلکو مړه کړه په څومره جنایت یې مړه کړه وایي سوځوله پس ګوره د افراطیت او د تروریزم ځالې چیرته دي همدغه افغانستان کې دي نه دلته څوک خدای پیژني نه د خدای نه ډارېږي په تلیفون دې وژني ګوره په 15 روپۍ دې وژني په نوم دې چې زه وږی یم زه تږی یم زه پلانکی یم مواد یې مخدر قانون ته حاکمیت ته دی قانون ته یې ژمن نه دي دا څوک دي دا همدغه افغانان دي دا چا داسې کړل دا چا داسې کړل دا خو مخکې داسې نه وو دا مخکې بیا مې درته وویلم چې د ډاکټر صاحب نجیب نظام سقوط نه وروسته دغو خلکو چې حکومتداري کړه ټول غلط تربیه کړل خو دلته بیا یوه بله پوښتنه پیدا کیږي ځاځه صاحب کله چې ډاکټر نجیب وروسته تاسو ویایسئ که چیرې هغلته کار اهل کال ته سپارل شوی وي هیواد یې رښتیا د رښتینو بچیانو په لاس کې و نو بیا د دوی د حکومت د سقوط لامل څه شی ګورې د ډاکټر صاحب نجیب د حکومت سقوط لامل دلته بعضې سازمانونه دي چې د افغانستان سره حساسیت لري د افغانانو سره حساسیت لري په پټه دغه سازمانونه موجود وو په خلقیانو کې موجود وو په پرچمیانو کې موجود وو او دلایل هم زه درته وایم ثبوتونه هم درته وایم مثلا د حفیظ الله امین وخت کې د امریکا سفیر ترورول دا څه رقم یو ګیم وو دا چا ترسره کړو دا مغه خلکو ترسره کړو چې ورسته بیا ډېر سخت مقاومتګرا او مجاهدین شول د ډاکټر صاحب نجیب نظام د حکومت باندې کودتا دا مغه طبقه وه دا مغه خلکو چې په پرچم حزب کې زیاتره وو او په خلقیانو کې موجود خو بیا هم ټوله ملامتیا او ګناه د عوامو خلکو ته راګرځي افغانانو ته مونږ ته مونږ ته رسیږي مونږ دومره فهم درو وګوره دا زه مثال تاسو ته درکم هغه پسې که ونه ګرځو اوس راځو ګوره د سولې غږ راجګ ده سوله یعنی خوشبختي بشر ته بله اته مخلوق د خدای ته صحیح امریکا غږ لري ایران لري روس لري حکومت لري طالب لري د ولس غږ چیرته ده چیرته ده د ولس د قومونه دا مدني ټولنې دا عذاب چیرته دي دوی وخت چې سوله کې د غږ نه لري د ناشته چې د تبو پتنوس کې یا په غوري کې به څوک سوله ورته راوړي اوس هم دا ولس نه پیږي اوس هم ولس په خپل شخصي ګټو پسې روان ده اوس هم په سورې کې نه وتلی ده اوس هم وایي چې وردګ صاحب نه څه وشي خو څه وردګ دی زه خو شمالي وال یم کما باندې څو شي دوب باندې هر ورځ د ولس ملکی ګار ورځ په بنی ادم ازا یک دیګر ان کنه هر ورځ ایما بچه ایما اولاد ایما انسان امام شکل مرکیگی ز تا ټول له ټول بی تفاوتی تخت ولس وظیفه ده کنه دا د امامانو وظیفه ده دا د عالمانو دین وظیفه ده دا د جمعتو وظیفه ده دا د اهل جمعت وظیفه ده دا اهل جمعت څه کوي دا ملا امام څه کوي اوس ګوره 15 وخت لمونځ خدای ته تویل دي چې ته جمعت کې وکړه ای څه پاره وکړه چې تاسو دې او بل حال اول نه خبر شي جمعت ته ځو حال اول نه خبرې کو یعنی ګوره هغه دین مو هم اسلام نه هم نه پیګو
لامل همدغه دی چې باید اوس مهال چې د خبرو بهیرم روان دی، خبرو ته د جګړې پر ځای زور ورکړل شوی وای، لامل هم همدا کېدی. بالکل بالکل، اوس باید په میلیونونو خلک راوتلی وای، میلیونونه خلک به راوتلی وای. خصوصا کلو بانډو کې خیر ځه، طالب ده او بل ده او بل ده، د کابل کې څه خدای ویلي شپږ میلیونه نفوس په کابل کې پروت دی، دوه میلیونه خو راوځي که نه؟ اوس باید دوه درې میلیونه نفوس کابل ته راوتلی وای، او حکومت نړیوال او طالب ته ویلي چې وروره جانه والله که مې یو پرېږدم راځه ما سره کښېنه، څه غواړې حکومت ته؟ څه رقم جمهوریت غواړې؟ طالبه څه رقم اسلامي نظام غواړې؟ امریکا ته څه غواړې؟ او پاکستانه ته څه کومه نسخه لرې؟ ایرانه ته کومه نسخه لرې؟ کومه دی دولس چېرته ده؟ پنځه زره مدني ټولنې قومي شوراګانې څومره سیاسي عذاب خدای د دوی غرق کړي، خدای د یو پاتې مکی چیرته دي چې ورته وایې چې ور راځه غږ ځکه والله ما ته انتیاري کېږي والله نه و بې کفایته هره ورځ مړ کېږي، کتل مړ کېږي، ورور دې مړ کېږي، بچای دې مړ کېږي. دغه غم په ولس کې ده، اوس د امریکا هم په دغه پوهې ده، اسرائیل هم په دغه پوهې ده، ایران، روس، چې تاس کې همت نشته، تاسې د ډالرو بچیان یو نو لمونږ دومره ډالر نه شو درکولی. بل مشکل هم همدغه دی چې په خپله ولس دومره ویشل شوی که مثلا د کارتنا او د خانه لاریون پیل شي وایي دا د پښتنو د ولس نه پیلوي، د بچینه شوي وي، د هزاره و دی، د موږ نه دی، او داسې شمالي نه، تاجکانو نه، خپله ولس په خپل کټ کې ډېر ټوټې ټوټې دی ستر لامل کېدای شي. ګورې ګورې، خدای پاک خپل قرآن عظیم شان کې وایي چې تاسې په قومونو په ډلو په مذاهبو مه بېلېږئ، د خدای څوک نه مني، بیا ځان ته مسلمان وایي. یو حیات د خدای کلام ونه مني ته کفر یې که نه یې؟ بالکل دا نه مني. یو زه شویه یم، زه بل زه پلانکه یم، زه بل بلانکه یم، زه جنوبي والم، زه مشرقي والم، زه وره شمالي والم، زه پنجشیره یم، زه ځاځا یم، زه وردګ یم، زه دایم. ولی وروره ولی یو انسانی ما او تا مور څه فرق لري؟ ما او دغه ورور دغه وراره مور او خویندې څه فرق لري؟ څه تفاوت لري؟ ما او د وینه څه فرق لري؟ ولی نه یو ځای کیږي؟ ولې دې یو زه هزاره شو، تو هزاره شو، دې تو پښتون شو، دې تو فلان شو، دې تو ولې ولې نه کوي؟ ولې خو دې تا ګناه ده کنه؟ نو اوس خدای پاک خو هغه چا سره کومک کوي چې هغه د خدای په لارې روان وي. خدای پاک په هغه چا باندې رحم کوي چې د خدای په لارې روان وي. آیا دا د خدای لاره ده چې د افغانان روان دي ولس؟ اوس دغه ګوره، د سازمانونو د استخباراتو د نړۍ دا خو ټول فوکس شوي دي، دا پوهېږي چې د خلک ډالر ورکا، پیسې ورکا، هر شی بس کوه چې ختن دې ملک زیم ګوري. بله زه راځم پنځه شپږ ورونه په نوم د تاجکو، هزاره او پښتون، یو ورځي چې دا منځکه ما ده، بل وایي چې ما جایداد ده، بل وایي چې ما جایداد ده. زه تا ته درکوم، ما پنځه زره نفر دارم پښتون، ورځي زه لس زره نفر لرم. چا ته ورځي؟ کفرو ته ورځي، خپل دښمن ته ورځي. نو هغه دښمن ورته چې دا څه بیعقل خلک دي، دا نو ډېر کم عقل خلک یې، په نوم د خلقه یو بل وژنه، خپل ورور په نوم د هغه نوم هم څه بهږي لیلنزم، فکر دې ده؟ خپل ورور ته چې لیلنزو، یعنی خپله مور ته وایي. اوس په دغه هېواد یې ماته مور ده که نه؟ بله. دغه مور څه ولې زیاتی کوي؟ پښتون هزاره هم ماته مترنده ده، پنجشیره هر څوک شي، ولې دغه مور څه ناروا کوي؟ بلډینګ جوړوي، کوڅه نه جوړوي، شنه ساحه غصب، منځکې غصب، دوکان جوړ، مارکیټونه جوړ، بلین بنځونه جوړ. دا د دغه مور څه خیانت ده که نه ده؟ دا د دغه وطن څه خیانت ده که نه ده؟ بله. دا څوک کوي؟ دا خو امریکایي نه کوي که نه؟ دا خو نه پنجاب کوي، نه امریکایي کوي، نه روس کوي، ته یې کوي. ها اوس ګوره، دا فرهنګ باندې تبدیل شو. دلته داسې حکومتداري په کار ده چې مثبت دیکتاتور نظام او موازي تعلیم تربیه، دا ټول د کوتک په زور جبري. یو لس کله داسې حکومت ته ضرورت ده چې تر څو د هغه ولس خپله لاره پیدا کړي. دا دلته نه چې قانون په ټولو یو شان، په ټولو په شاوګه ده، په ازبک، په هزاره او پښتون. قانون
فقط دته قانون حکم کوي شي قانون ته درناوی به ودی شي مګم دته قانون ته درناوی نه کیږي دته اساسي قانون ته درناوی نه کیږي خپل قانون اساسي جوړ کړ د خپل د خدای د تبا کی او خدای د خپل مګه قانون اساسي تشمن نه دي او ځان ته سیاسونه وای رهبر وای بیا مګه د بایدن خبره رښتیا ده چې ویلی و افغانان په خپل کې نرسه جوړیږي بله بله هو خسته شول ستړي شول والله قسم د تخرم چې پنجاب ستړی ده والله قسم د تخرم چې ایران ستړی ده روس ستړی ده امریکا ستړی ده د دې ته افغانان ستړي مونږ هر ورځ مجل کی ګور ادي دوله زمون زګي تربیه نشته مکتب نشته ساتل نشته کالی درست نشته پرتوګ نشته په کوڅه کې پازه مور جن ربایږي زوی می ده هم دې ده بله فکر اته دوله اته دوله څنګه زګي خدای دې غرقه دولی لري نه ماش لري نه کار لري نه کور لري نه کوټه لري نه خدای ساتي بیا هم ما کلام ده خدای دې چې خدای پاک وي تر څو چې تخپل سرنوشت او آینده خپل ته نه کیږي نه کوم دا خبر نه ده دا نه ځاځه سب دغه سنځو خو تاسو یادونه وکړه حلارم لري کنه د اوسنی وضعیت په کتو سره دغه خلک او سیستم او ټول برته به هغه څه چې وغوښتنې دي د افغانانو هغه به په لاره واچول شي بله امکانات شته د دې مشرانو سي دغه څوک چې داوا د مشرتوب کوي زه مثال خپل کور کې مشر یم زه په خپل کلی کې د شورا مشر یم بله صحیح دای ما وظیفه د دند او مکلفیت ته چیز باید کار وکم ملا مې مشر ده ها عالم د دین مشر ده حکومت مشر ده مامور مشر ده اسکار مشر ده سایمنصب مشر ده وزیر مشر ده دا ټول مشران دي درنیم زره نفر په د حکومت رهبری ده دا ټول مشران دي مکتب کې معلم مشر ده د دوغو وظیفه ده چې دا ټول نه عالمان دي دین شورا دي علما ځوانان مدني ټولنې په نوم دي مدني ټولنې بيټلان میټلان را رواني ورجن نه خدای په جنې قران نو انسانیت پکې ده په نوم دي عذاب نه انسانیت پکې ده نه هغه شته د ټوپک ورسره ده ها د دې دوه وظیفه ده چې دا رمی نو کله چې هغه سو وضعیت ویل کته سو چې یادونه وکړه نو څه ته مدې د لودلې شو چې څنګه چې کای اسې مشري وکي یعنی کچې ته دای وکي اوس مو هم دغه ته وای چې زمون ممر شاندا کار وکي ټول راځي چې دا کار وکړي چې نه کوي چې نه کوي طالب که څوک دغه ته خوشاله چې طالب براشي دلته بو وطن جوړ کی اشتباه کوي وته ولی هیڅ نو تضمین نور موجود نه ده ورزک سب هیڅ نو تضمین موجود نه ده چې د طالب په خلاف دغه حکومت په خلاف بل څوک وسلی ورنکي نړیوال نو سیمه ودونه اوس خو افغانان تاسو پوه شئ اوس ټول دنیا د ته وایي چې دا د تاسو خپل کار دی سوله ها سوله خو اصل لري کنه نو اصل شي شي ده دریمګړې څلويخ ثانی وخت لري ځاځي اصل دریمګړې ده نړیوال اسلام ده داخلي اسلام ده جرګې مې دي پښتون يم تاریخ لرم افغان يم راځه را سکینه تاسو خپل منځوک نه جوړی کی مونږ مو د سکینو نه ما کوي او دا باید ولس جګ شي دا ولس باید دا غږ جګ دریمګړې غږ باید ولس نه کا ولس هم دا سي وې دي والله که افغانستان په ژوند کې هم جوړ کی دا ما اغه خبره چې د کوم فکر چې زلرم د شپک 50 50 کال مې عمر ده تجربه مې کړې ده تعلیم مې کړې درس مې له دوه ټول سم ژوند کړې ده والله که د افغانستان جوړ کی او ما غي وزنې لاره مون باندې هیڅ څوب نه دی ملامت بیا ډېر زیاته مننه زازا صاحب ژوندۍ وسې چې په دې باس کې ملمک سره ګډون د لوټ قدرمنو لیدونکو او ورېدونکو ستاسو لملتیا هم نن دویم تر بلې خبرونه ما الله مالشه